بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو استاذ سرور یم صلاح الدین دا وخت تاسو پورې پروگرام احساس ملګرو موجود یم د الخدمت فاونډیشن ذیلی دفتر بډخیله کې څنګه تاسو ته پته ده چې الخدمت فاونډیشن په مختلفو شعبو کې کار کوي خو نن چې کوم پروګرام جوړ شوی د الخدمت فاونډیشن د هغه یتیمانان ماشومانو چې هغو هر میاشت سرکل کې د سټډي یو پروګرام کیږي او بیا هغه پروګرامونه چې کله هم د ملک قومي ورځې مانځلې کیږي د هغې په سلسله کې هغو ته په هغې په حواله باندې تربیت ورکوي او د هغې باندې ټریننګ ورکوي هر پروګرام نه د هغو داسې یو مشر راځي چې هغه د هغو ټرینر وي د ننني پروګرام چې کم ټرینر دی د بډخیل یو سینیئر صحافي محمد رسول رسا په دغې ماشومانو ته دغې په حواله باندې خبرې کوي د هغو چې کوم مشران دي د الخدمت د هغو به خبرې کوي دغې پروګرام له ورځو او د دغې مشرانو سره هم خبرې کوو او دغه ټول پروګرام تاسو ته په دې خپل رپورټ کې ښیو راځی لپاره چې لکه تاسو کې مونږ کم ماشومان چې دي چې هغه کمزوري دي سټیج باندې خبره کولی نه شي لکه هغې سره مونږ لکه هغو طرف دغه موضوع باندې خبرې وکړي او تاسو د مقدر پوچي هر تاسو د هر یو ماشوم سټیج ته د راتلو جوبه شي او هغوی څه نسته دلته په خپل سټیج باندې پرفارمنس چې دی هغه شروع کړي نو د دې مقصد لپاره مونږ هره میاشت دا پروګرام منعقد کوو په دې کې دا د تربیت په حواله سره چې ستاسو کې مونږ د یو بل سره د مقابلې رجحان چې دی هغه را پیدا کړو چې په اکیډمیک سایډ باندې ستاسو مارکس او ستاسو دغه چې دي پوزیشن هغه ښه راشي دغه شان تاسو بهر په محفل کې د خبرې کولو جوګه شئ دغه شان میندې چې دي چې هغوی د خپلو دغه نه مونږ خبر کړي زموږ صاحبان هغوی ته خبر وکړي چې بهي د مور څه فرایض دي د دې بچي څه فرایض دي بچي ته ووایي چې ستا په کور کې څه کردار کول دي او د مور څه کردار ادا کول دي د دې سره سره شاته په دې بله کمره کې د دې میندې ناستې هغه هم د دې باقاعده د دې لیکچر نه چې دی مستفید کیږي او هغه په دې لحاظ باندې بیا زموږ سره په ټلیفون هغوی رابطه وي چې دوی که څه کمی بیشي مونږ د هغوی سره ډسکس کوو هغوی مونږ ته د دې په سر باندې خبر وکړي نو بیا په دې فورم باندې مونږ دا واړه چې دي هغوی دغه کړو نو دبا وکړو نو ماشاءالله هغه په دې لحاظ باندې د دې وړو اکیډمیک سایډ پوزیشن هم ماشاءالله ښه راځي سکل زموږ ماشومانو کې د ملکنډ نه درې کسان چې دي نو هغه لکه په 80 پلس مارکس ته هغوی راغلي وو او په صبح کې زموږ په ټولې صبح په سر ته چې کوم پروګرام وو په نشتر حال کې نو هغې کې زموږ درې ماشومان د ملکنډ نه چې دی ماشاءالله هغوی هلته هغوی ته پرایزز او هغوی د شیډونه چې دی هغه میلاو شوي نو دا ډېره د لوی او د فخر خبره ده چې زموږ دغه شان غورځېدلې طبقه زموږ پرېوتې خلک چې کوم دي هغه الخدمت فاونډیشن د هغوی باندې محنت وکړي هغوی کوشش وکړي او دغه ماشومان چې دی هغه راچوت کړي او بیا هغه د داسې پوسټ او داسې زګونو ته هغه ورسي چې هغه بیا د فخر او د ویاړ دغه ګڼلی کېږي نو دا زمونږ مقصد دی چې په دې هم دا ټول ماشومان زمونږ مونږ دغه شان دیکو چې دې ته مونږ شاینینګ سټار وایو او په رښتیا سره دا مونږ شاینینګ سټار جوړ کړو او دا د دې ملک دپاره او د دې قوم دپاره د خپل مور پلار دپاره د خپلو خویندو وروڼو دپاره چې دې لږ هغه د فخر او د دغه ویاړ د یو ورځ بچو څنګه الله خیر دی خوشحاله نن چې په دې کوم پروګرام کې تاسو را غونډ شوي نو دا الخدمت فاونډیشن د نوم نه څنګه تاسو واقف یې الخدمت فاونډیشن کا په دې وطن کې زلزله راځي که سیلاب راځي قدرتي آفات دي که حادثات دي نو د دې قوم سره برابر شریک وي تاسو ته به علم وي چې یاره الخدمت فاونډیشن چې دی نو هغه که په هغو سنټر کې د دغه ماشومانو روزنه پالنه کوي نو دغه شان ستاسو ماشومان چې لره د چا پلار نشته دی مور نشته دا به هم یو ذمہواري او بیړۍ په سر اغستې ده درې میاشتې پس چې نو هغه تاسو ته چې دی نو 12 روپۍ درکوي دا ستاسو د والدینو ستاسو د مور اکاونټ ته ځي په دې مقصد باندې چې یاره ستاسو تعلیم نور اخراجات چې دی نو هغه پوره شي الخدمت فاونډیشن دغه خدمتونه کوي په دې جذبه باندې او دنیا ته هم دا ښیي چې یاره کم خلک زموږ سره تعاون کوي کم ډونر چې دی چې یاره د هغوی هغه پیسې چې هغه تعاون کوي هغه امدادونه هغه دغه بېوسه دغه یتیمانانو بچو ته ټیک ټاک طریقې سره میلاو شي دا نننۍ تقریبا هم په دغه سلسله کې دی تاسو ته چې دی نو درې میاشتې پس چې دی نو کم 12 روپۍ چې دي هغه به تاسو ته میلاویږي ستاسو د والدینو ستاسو د مور اکاونټ ته برځي او انشاءالله په دغه جذبه باندې چې یاره که ستاسو مور پلار نشته خو الخدمت فاونډیشن دلته شته ستاسو تعلیمي اخراجات په هغه پوره کوي په دې جذبه باندې چې یاره تاسو دغه بېوسه خلک هم په دې معاشره کې کارآمد فرق چې دی نو دا ثابت شي ستاسو تعلیمي سلسله سرته ورسي او انشاءالله تاسو په خپلو پښو باندې ودرېږئ د خپل خاندان د خپلو والدینو کفالت کوي دغه سلسله به روانه وي او انشاءالله دلته چې دی نو په ملکنډ کې تقریبا چې را د 300 نه زیات 320 ماشومان دي مسلسل پکې اضافه کیږي
دغه یتیمانانو ته دغه بچو ته چې دینو دغه درې میاشتې پس چې دینو ۱۲۰۰۰ روپۍ میلاویږي او د وخت وخت سره په دې کې هم اضافه کېږي. په دې کې چې تاسو دلته دفتر ته راشئ، ستاسو کرایه شوه، ستاسو خوراک شو یا یو څه بل څه، هغه هم الخدمت فاونډیشن برداشت کوي او انشاءالله دغه سلسله به روانه وي په دې جذبه باندې چې تاسو به دعاګانې کوئ او انشاءالله دوی به ستاسو خدمت. یو مې دفاع تاسو ته پته چې په دې وروستي چل شوی و دا پاکستان کې ولې کېږي او هر کال چه ستمبر چې کوم دی نو دا مونږ د یوم دفاع په نوم باندې مانځو په سرکاري ادارو کې او داسې په پرایویټ ادارو کې یو ځای بل ځای یوم دفاع د پاکستان لپاره دا نمانځل کېږي. خو یوم دفاع څه شی دی تاسو ته چا ته څه پته شته چې دا څه ده؟ څو خبر دی نه چې په 6 ستمبر 1965 باندې څه چل شوی و؟ څو خبر یې؟ ښه ٹھیک ده. په 6 ستمبر 1965 انډیا چې کوم د هغوی کردار داسې دی چې یو مکار ملک دی او داسې بزدلانه حرکتونه ده، د هغوی عادت دی کله په بارډر باندې دي چې د هغه طرفه فایر وکړي او کله چې دی نو په یو شکل کې کله په بل شکل کې. په کرکټ کې هم د هغوی دغه چهره چې دی تقریبا دنیا ولیدله چې دا دی اوس کرکټ شروع و، هغه کرکټ کې هغوی څه څه ونه کړه او څه یې ونه کړه، موجوده ده ایشا کپ دی که څه دغه څه شروع. خو په 6 ستمبر حوالې سره خبره کوم چې کومه موضوع ده د موضوع نه نوم زما په دې باندې خبره کوم. شپه وه، د شپې چې تیر په غټ تعداد کې هغوی په موږ باندې اټیک وکړو او پاکستاني فوج او پاکستان چې کوم دی ډېر په معمولي او ډېر په کم تعداد کې د هغوی دفاع وکړه او د هغوی هغه حمله چې کوم وه نو هغه یې وتښتوله. بیا دومره یې زړې دي چې د یو معمولي غوندې ملک مقابله او هغې ته چې دی نو بیا هغوی پاتې نه شوه، واپس وتښتېده او لاړه. نو په دې 6 ستمبر 1965 د شپې همدې ملک داسې کړی وو چې د هغه طرفه بغیر څه د اعلانه بغیر څه د اطلاع او بغیر څه د خبر ورکولو هغوی راغلي وو په پاکستان باندې اټیک کوو، چونکې پاکستان ته یې پته ولګېده او پاکستان آرمي چې کومه وه د هغې یو ډیفینس یې وکړو، یو دفاع یې وکړه او دا خلک چې کوم نو دی په شاته وتښتولو، دوی هغه خپل ځینې واپس پرېښود او بیا لاړه په داسې په جګو پښو چې وځي واپس یې منډې کړې، واپس بیا لاړه او خپل مقام یې پرېښود. نو په دې لحاظ سره چې د پاکستان د خپل ملک دفاع کړې د پاکستان آرمي او په دې کې ورسره د پاکستان غیرتي ولس غیرتي عوام هم شامل وو، د دې ملک دفاعي کړې ده، دا ملک یې د هغوی د حملې نه بچ کړی دی او دغه بیکار او دغه مکار او دغه بېغیرت عمل چې کوم نو 5 ستمبر 1965 باندې دوی بیا واپس تلي دي او د خپلې حملې نه واپس شروع کړی دی.